أخي خيرضن لي نمخ أو صرف كهرية بس ترجع بدغة فيلك إنسان تردع غيج من دي تترسو زوان وأكبر سكرين خكاري دوي طول عمر دغة بلق بلق رنجي نيلي دليمي خز الصرف شو بيش دي تي دي سرديز رخوي نو ملكا تا شو بيش دي أكس بي بي زبون خبورة معشرة دغة رس بلق رنج دا دلتا دی خبرې دو معنی او مطلبونه وصل کیږي زما د پاره خو شو بس یو خوب دی عکس یعنی تصویر غم نه دی بابو صاحب خو جانې دا نه غواړي کېدی شي چې داسې وي کوم دغه حقیقت وي نو د دوی ذمه دار خو هم دو پخپله دي په شوبس کې خپل مقام جوړولو دپاره په څنګه څنګه حالات یې وجنې تیریږي د دې نه خو هم تاسو ښه خبر یې بابو صاحب ستاسو دا کیسه ډیره اوږده ده که تاسو ته مناسب لګي نو زه به لاړ شم او ما ته اجازت راکوئ ستاسو خوښه ده جانیا خو که ایثار وی نو ډیره به ښه وی ځکه چې زموږ د معاشرې نه خو ستاسو هم ډیرې ګیلې دي که نه بابو صاحب چې څومره خولې او دومره خبرې نو ته به د چا چا په خولې لاس ږدې او ګیلې به ختمې په هیڅ د کام ګیلې کول زمون په خټه کې مخلي شوې دي او دا خبرې پر ایک د بابو صاحب ته بس خپل کار سر ته رسوا کارونه به سر ته رسې جانیا خو د دې معاشرې د فرد په حیثیت موږ ټولو نه خپله خپله ذمهداري تر سره کول دي ما خپله ذمهداري تر سره شوې د بابو صاحب او ستاسو په ذمهدارۍ کې زما ځای نه جوړېږي نو ښه خو دغه د بابو صاحب چې زور نه خپل کار له ورشم او تاسو ستاسو فرایضو ته آزاد پرېږدم که تاسو ته زما څه ضرورت را پېښ شو نو ته حکم کوه زه به حاضر یم جی افتخار تاسو دا مایک په یو ځای ونیسئ چې څه د اړیو مسله را نشي تاسو ته به ریکویسټ کوم که تاسو موږ سره د سټارټ نه خپله کیسه شیر کوئ نو ډېره به ښه وي په داسې به زموږ کتونکي ستاسو د ټولو حقیقتونو نه خبر شي او زمون به مطلب به هم په ښه توګه پوه شي جی زه لږ سوچ کوم چې کیسه چیرته نه شروع کړم میم چې څه رښتیا دي تاسو یې بې خوفه بیان کوئ ځکه چې دا به صرف ستاسو نه زما د کیریر هم سوال دی او زه غواړم چې حقیقت د ټولو د وړاندې راشي او ذمهواران خپل انجام ته ورسي تاسو هر خبره باندې زه پوهېږم تاسو ما خیال ساتئ ته د خپل مور سره دومره خبره نه کولی شي ما دپاره لبنا لبنا پلیز ټرای ټو انډرسټینډ هغه زما مور ده زه هر څه کولی شم ستا دپاره خو د خپلې مور یوه خبره هم نشم غورځولی او بیا تاله هم پکار ده چې ته ګټ ګټ زاهده دا کومې جملې دي یار سوري سر زما په خیال چې د یو نیکامل زوی او د یو مجبور خاوند
د دین نور خا سجم لګې دې شي یار پلیز زید ته یو ایکټرې رائټر خو نه کنه چې د خپل غړې به جملې اٹ کې او ولې کو دا ټول کارونه یو سره وګي او دا نور بس کوي اوکے اوکے سر ما خو غوښتا چې سین ملک نور هم خشي زکه ستاسو دغه سي خوخه دا نو دغه سي صحیح یار پلیز تخپل کار ته توجه وکا ما خپل کار ته پریکتا سین څنګه کول دي ڈراما سنگ کمپلیٹ کول دی تاسا ما ہیڈک تے لوب سو پلیز زما پا کار کی مداخلت مکوا جملے چا سنگ دا ہما غشان دی ہوایا رائٹر ما جوڑے گا پلیز جی میڈم چا سر امیلہ ادھر واڑی نجی اصل کی زما ڈرامو کی کار کولو ڈیر شوق دے خدا شوق خدا پاکستان ہر درم بندہ لری مسٹول خوبا ڈرامو کی نشی رات لے گنا خدا راتا ہوا ہے چی دل تا دا چا پا ریفرنس راگلی جی زو زمنګ په گاون کې بلکیس خاله اوسيږي داغه په کور کې روزانه ریکارډینګ کیږي ته زه هغه را لېګلې ما هغه سر خبر کلوا هغه ما تستاسو د سټوډیو پته راخلا هغه ویل چې زمانم بواله بیا وتا ته کار میلا اوشي ها ها ته اوس داسې وکا هغه ته بهر کې نه اوس په لنچ بریک شي زبا می ډایرکټر سیب سره ستاده پر خبر وکم وګوره هل به ساته حسینه چې زدر لا کار وکم او ته بیا ما ډو پیژنې نه څه مطلب زستا صبح خبر پوه نه شو څنګه خیال چلو اب ان کا سولو بنا دے لبنا تاسو مخ پلیز د سٹارټ نه جملې راغې ٹھیک شو وعلیکم السلام تاسو خفه کېږئ مه ما سره وخت ډېر زیات کم دی او ډایرک چې د مقصد خبرې لرا شو ډېره به غوره وي ولې چې د مس لوبنا 8 بجې فلایټ ته پېښور ته او زه غواړم چې په دې سپیل کې د هغې ټول کار چې دی هغه کمپلیټ کړم جی سر سر زما نوم عالیه کریم دی او زما ډېر شوق دی ډرامو کې کار کولو تاسو مې ډېر لیدلې په کار کولو ما وی کو ما ته یو چانس میلاو شي زه ګورو خو اصل کی خبر داسې ده چې تاسو ډیر زیات فرش شئ کنه کوستا سو خو خوي نو تاسو یو کار وکړئ چې وخت نه وخت ریکارډینګ درازي چې لګ ګرومینګ وشي او جی ضرور برازم خو ما وی کو اگر تاسو زما اډیشن اغستا غواړي نو غم والے ما په کور کې آینه ته مخامخ ډیر پریکټیس کول دي او زما پوره یقین دی چې زه به تاسو نه مایوس کوم خزر ٹک شوا زه چې څنګه وزګار شوم کنه استاد اوڈیشن به ضرور اخلم السلام علیکم ڈائریکٹر صاحب تاسو خودل تنا سے ولی ریکارڈنگ ختم شس نه سر ریکارڈنگ خو ختم نه دی لنچ بریک وو ما وی چې د دې ملمنی سره ملو شم تاسو د دوی سره ملو شوي د زمنګ پروډوسر سیب د شاه جهان پرویز سیب ډیر مینه ناک سره ده ډیر زبردست سره ده خو فوجي سره ده خو د کار په معاملې کې ډیر زیات سټریکټ ده او تاسو ته دم وایم چې زمنګ په هر ډرام باندې د دې انویسټمنټ وی زما شاید تاسو سره دا اړوندنه ملاقات ده دین اړوند می چرته نه الی دلی سر دا عالیه کریم دا سر تاسو ته شاید یاد وي مونږ غا انټی په کور کې ریکارډینګ کړو دا دغه پر ریفرنس باندې راغله او د دویم دا نورو جنکو په شان دي دا اکټینګ کول شوق ته دا خو بیا ډیره ښه خبره ده ولې چې هر انسان لا خپل صلاحیتونه ازمل پکار دي دا خو بیا ماشاءالله ډیره ګډ لوکینګ هم ده او کوم روم دې ته خو ډیر عمر پروت ته خپل مقام جوړول لپاره جی سر زستا سو خبر سره وعلیکم زما په خیال چې سر تاسو خپل خبرې ترې کوي او زما لګلار شم خپل پاتې شونه چې کوم کار دی هغه کمپلیټ کوم ٹھیک شه سر ډیر مهرباني تاسو ته قیمتي وخت راکو نو پرابلم ٹھینک یو مچ زما په خیال دمر د جی حضور کول هم ضرورت نشته دی کو اوس نه پدې چکرو کې پریوته په مخه وبیا څه کوي څه مطلب زستا صبح خبر پوه نه شوم پوهه بشي لا فنون هم باندې ملاقات دي او بیا زموږ د شو بیس خصوصیت دغه ده چې دلته د هر خبره دوه معنی او مطلبونه غسل کیږي منفي
اور مثبت دواړه وی دواړه دیکار تاسوک پی پویشوی تاس پرتی خواهی سر او زمان دا پارا خو شو بس یو خوب دی او لا خو ما دا شو بس پا دنیا کی قدم ام ندی خو دی نو دا دی فیل پا جبا بس تا پویشم یو دونٹ وری میس سر آلیا کریم آلیا کریم آلیا کریم نم بدی ام بدلول رازی خو خیر ما داوی چه زیم نو بیا حیث فکرونه که زکا چه دی سلطنت باشا زیم او دلتا دی طول و واگی زما پلاس کی دی آئی ام پروڈیسر او دلتا چه سه زغوارم هم آغا بکی دی زکو غوارم کنا نو پا دی دیوالو نو ما ایکتنگ کولشم او خاصو خو بیا ماشاءاللہ فانتاسٹک شو بس په دنیا کې بستا نوم وی عکس عکس دا خو ډېر یونیک نوم دی صرف نوم نه یونیک خو تم ہے روانه ډرامه کې بسر څه داسې کار په دماغ کې کوو سر تاسو په خپل وګورئ څه داسې اکسټرا کریکټر هم نشته چې په دماغ کې Beautiful, charming, and innocent girl. MashaAllah. Nan khuda se lagi laga che spog mai zma ki tarah kuzashvi. Sir, da khusta se de nazar khwalada. Bas ba khawashi kuzar ta zara screen mande rasham. Rabashi, rabashi. Damra tadi hum makawa. Aw bya da tol planning khuma rawan kadum da gara zila para de. Ta gham phale kai. Sahim kana. Aw da ugra. ستا دپاره نوې ډریسز د کراچۍ د ټولو بیسټ ډریس ډیزاینر تیار کړی دی واو تھینک یو سو مچ سر چې تاسو زما دومره خیال ساتئ دومره نه د دین هم زیات دا خو لا شروعات دی دین مخکې مخکې ګوره زه تاله چرته نه چرته رسو د انډسټری ټولو نه ټاپ سټار به جوړیږي خو اوس تاله د نوې نوم لټون پکار دی د نوم لټون ولې سر زما نوم خوشته کنه آلیا کریم دا نوم صحیح نه دی ډېر ښه دی خو د شوبیز نوم نه دی شوبیز لپاره به د شوبیز د دنیا نوم ایږدې ډېر شارټ ډېر ډفرنټ او ډېر اټریکټیو آلیا کریم د شوبیس په دنیا کې بستا نوم وی عکس عکس دا خو ډېر یونیک نوم دی صرف نوم نه یونیک خو تم ہے تا ته پتا ده چې دا نوم زما په ذهن کې ولی راغی ولی اوس واوره د اینا آلیا او کینا کریم او اس د اس نه ډېر سر راځي چې پکې یو شاهجهان هم دی کچ دا دریٹ کی یوشی نو یو نوم تے نہ جوڑی گی اکس یعنی تصویر دیر خکولے نوم دے سنگ چی تاس ہوئی اخ کشن تس تاس ہوئی انتخاب ہم دیر آلا دے تھینک یو ہو زما پا خیال دے خبر لپارا لا دیر وقت دے فیلال خوزد دا غوارم چی زما دے نوی سوٹون نا یو سوٹ واچے او ما سره نن ماخام ډینر لاړ شي نو مس عکس ستاسو څه پروګرام دی ما تاسو ته اول هم ویلي وو او اوس هم درته وایم چې ما ته ستاسو دا نوکری نه ده پکار ولې چې کم سے انسان ته انسان کم اور مشین زیادہ ویلی شي هلته زندگی ډیره مشکل شي واہ واہ زبردست تا خو ډیر زر هم پرو وکړه اوس خو تاله د دنیا یو طاقت هم سپر اسټار جوړېدو نه نشي منې کولی راځه راځه ډایرکټر صاحب که لږ سات مخکې راغلی وای که نه نو د دې اکټینګ به هم کتلی وو ها
سر زه لږ ریکارډینګ کوم او بیا ما ته څه پته وچی دومره ښه ایکټر ستاسو سره ناسته ده چې زمونږ پروډوسر صاحب خپل د ایکټینګ نه دلداده کړو. زه خو د اولې ورځې نه د دې دلداده یم. ما ته پته وه چې دا به یو ورځ د دنیا ټول نه لوی سپر سټار جوړیږي او خپل نوم به مناوي او ډېر زر به په ټولې دنیا ځان منلی کی. خیر یو ورځ دودو تعارف ما سره تاسو کړی و او نن به د دې تعارف تاسو سره زه کوم. دا د مس اکس نو آلیا نو کریم اونلی اکس. سویټ نیم ویری ڈفرنٹ اور ویری یونیک. بیا دا هم ستاسو خوش قسمتی ده چې زمونږ د پروډوسر صاحب په شان د یو شفیق انسان مرسته او کومک تاسو ته ترلاسه دی. خیر دا خبرې خو به کیږي. فی الحال ما یو کار سلسله کې ته دلته راغوښتی او هغه کار دا دی چې زه غواړم چې تاسو په دې روانه ډرامه کې عکس لپاره کار وباسئ. سر روانه ډرامه کې روانه ډرامه کې به سر څه داسې کار په دماندې کوو. سر تاسو پخپله وګورئ داسې ایکسټرا کریکټر هم نشته چې په دې باندې وکړو. ارشد خان صاحب دا څه ګډې وډې وایي؟ زه به اوس په عکس باندې د ایکسټرا کریکټر کوم. سر زه ستاسو د خبرې سره پوره پوره اتفاق کوم خو زه څه کولی شم د ډرامې دوه سپیل پوره شوي دي. ارشد صاحب زه هیڅ نه منم. رایټر راوغواړه چې فوراً په کې عکس لپاره څه کردار ولیکلی او که نه بله هیڅ لار نه نو یو ایکټرا ته نه ډراپ کړ. آخر پیسې خو زما لګېدلې دي که نه؟ سر پلیز که تاسو غواړئ نو ډېر عرصه کېدای شي او زه به پوره کوشش کوم چې تاسو به بالکل نه مایوس کوم. ټیک ده سر زه سوچ کوم چې بیا څه کولی شو. تاسو ولې خپل موډ خرابوئ؟ تاسو چیل وکئ ان شاء الله څنګه سلار بوځي. لبنا اوس خبره یوازې ستا او زما نه ده، اوس خبره زموږ د پوره فیملی ده. زه چېرته هم داسې سړي لا خپل فیملی باندې ترجیح نه شم ورکولی چې څوک په خپلې خبرې باندې قائم نه شي. بالکل زه ستا هر خبره سره اګری کوم خو زه وایم چې دې له یو صفایي موقع نه ورکو. څه پته کې حقیقت نور څه وي؟ زه منم چې ما تاسو په وخت خبر نه کړی خو ما سره بله هیڅ لار نه وه او بیا ما نه غوښته چې ستاسو پریشانی نور هم زیاته شي. ښه ډېر ښه د ځان د بچ کولو دا ډېره ښه بهانه ده. کټ کټ یار دا څه دي یار؟ ته خپلې جملې خو پوره وایه یار، خو دې ته وګوره پوره جملې وایه. سر ما خپله جمله پوره کوله خو عکس میډم جمله شروع کړه او ما پرېښوده. ما جمله ځکه شروع کړه چې ما ته محسوس شو چې تا نه جمله هېره شوې ده او بیا تا په کې دومره غټ پوز واخستو نو ما خپله جمله سټارټ کړه. خواس دا بیس بند کړي او زماره هم توجه شي دا ټیک به بیا نه کو او تاسو پلیز یار خپلې جملې خو پوره راکړئ کنه. سوري سر تاسو نور سینونه په سولو سولو کې واخلئ ولې چې دی به بیا ری ټیکس کړي او ما سره دومره فضول ټایم نشته او زما سره دلته ولاړم ما سره نور کارونه نشته سا زما بل شوټ تم زم. دا ته څنګه خبره کې زه پوره سین په سولو کې څنګه واخلم؟ پسې طریقې مینج کړي دا ګوري دا غو بار ته بار فون نه را روان دي. تاسو زه سوله واخلی زه فون اٹین کوم. هلو جی جی سر بس مانه لک ساترا کی ضرورت زم. زما خوبونه وار ته واره رښتیا کیږي. انشاءالله رښتیا کیږي بټ ټول حقیقت دی نه ډېر جدا او ډېر
تریخ دے زما پسر دا دنیا نور هم ډیر کارونه دی او بیا کتا تا دا جهان ټول هیبونه په مونږ سړو کې ښکاری د ملک ټول نه لوی میگزین کې د چا تصویرونه لګېدل سپر اسٹار عکس د خلکو د زړه درزا نو دا خو بیا ښه کار وشو ګورې زما دا تصویرونه چا ورکړل دي زما خو دوسره هیڅ کانټیکټ نه دی شوی میډم څه لږ کارونه خو مونږ ته هم پرېږده که نه او بیا تصویرونه اغوستل څه دومره ګران کار خو نه دی بیا د ملک ټول نه لوی سپر اسٹار دا خبره خو ده برحال چې سم وي خو نن زه ډېره خوشحاله یم داسې ښکاري چې زما خوبونه وار ته واره رښتیا کېږي انشاءالله رښتیا کېږي به ټول خو لږ په مزه مزه جی وعلیکم السلام خخا تاسو له کینه مونږ درغ اوکی د فلم ٹی وی نوی میگزین دی نورث سٹار نه مونږ درغلې ستاده انټرویو لپاره نو میډم څه خیال دی بالکل تاسو لاړ شئ زه میک اپ فائنل کوم او ډریس م چینج کوم بیا راځم ګډ ٹھیک شو زه ستا په ډېر بې صبرۍ باندې بلته انتظار کوم ایک منٹ آفس سے فون ہے لگے زما خیال لے جو دا باس فون دے ہلو السلام علیکم سر څنګه هر څه په خیر خیریت سره روان دي څه پرابلم خو نشته نه سر الحمدلله هر څه ښه ټیک روان دي او اکثر سره هم ښه تعاون کوي مونږ اصل کې ټوله واقعیا ریکارډ کوو چې بیا وروسته څه پرابلم نه وي ویری ګوډ ټیک ده تاسو خپل کار جاری ساتئ خو لږ احتیاط نه کار اخلي ولې چې مونږ د مچو کبین ته لاسه جوړې دي او مچه د خپلې دفاع لپاره څه کوي جی سر زه پوه یم یو ڈونٹ وری تاسو هیڅ فکر مه کوئ خدای مکا که څه پرابلم وو زه به تاسو ضرور خبرو ښه زه ټیک تا خپل ډېر خیال ساته د خدای پامان میم که تاسو خفه کېږئ نه نو یو خبره مې سره کولم ما چې تاسو تر کوم ورځې نه لیدلی تر نن ورځه پورې تاسو دا نیم مخ داسې ولې پټ کړی وي د دې څه وجه ده مطلب دا تاسو په شوبز کې دومره خوم تیر کړو او د هغې باوجود دا دومره پردهداري زه په دې څه پوه نه شوم ستا په ذهن کې به دا خبره راځي یا بیا دا چې د خپل وخت دومره نوموړی فنکاره نن په ټرافیک سیګنلز باندې خیر غواړي اور مخ یې ځکه پټ کړی هیڅوک یې ونه پیژني نه داسې بالکل نه ده حقیقت دی نه ډېر جدا او ډېر تریخ دی میډم د ژوند دغه تراخه حقیقتونه او وړاندې راغستل خو زما او زما د ادارې مشن دی او زه دا غواړم چې تاسو یوه خبره هم پټ ونه ساتئ آخر تاسو سړی په خبره ولې نه پوهېږئ چې ستاسو په شانتې موږ هم خدای پیدا کړي او څنګه چې ستاسو حقوق او ژوند تېرولو اختیارات دي دغسې زموږ هم دي جس شراب زه دلته ستا تقریرونه اورېدو ته نه یم راغلی زما په سر د دنیا نور هم ډېر کارونه دي او بیا که تا ته د جهان ټول هیبونه په موږ سړو کې ښکاري نو راپاسه د خپل حقوقو دپاره غږ پورته کړه او زمونږ د سړونو بغیر د ژوند تېرولو
ځان حدت کا خالدہ تو دی خبر باندې خپکی گا ما ناروار زیاته مونږ نوم نه برداشت کیږي کٹ ویری گڈ ایکسلنٹ پرفارمنس یار دسی کار کو ٹھیک تا اوس بلسین بو کو خو زما په خیال چې لنچ بریک به بکو کو داګه بس په بیا بقایا کار وکو صحیح خو خاله حسین راځي مانا نو تروس اختار آونو لگل کنا نم ضروری دا بالکل زتا سر بیا شاعت خبری کو ٹھیک شو اوکی سین خوشو او دے خالد پرفارمنس تا دے خیالو رست رز اخا کی گزی ننے خود جملیوں میں دیرے خواہ لے او ایکسپریشنیوں دے کمالو کو او ظاہر دے چھو سین پرفارمنس نخا کی گی نظام پا مگ وخا کی گی مالی خسن جڑس خاکو ہاو بالکل دا خبر خستا بالکل ٹھیک تا خو ز خیر دے غٹ آرٹسٹان اخپل وڑو کو سرا سلگ دیر زڑ چودون خو کئی کنا آو بس خو صرف دا کار تا پاتشوام نور خطول خیر خیریت دے شا جہان لغلشی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام میڈم زا وسیم خان خبری کم فلم ڈائریکٹر جی جی وسیم صاحب وائی کنا آکس میڈم زا دیو فلم پلاننگ کم سکرپٹ تقریبا کمپلیٹ شوی دی بس کاسٹنگ کول دی میڈم زا غواړم چې تاسو په لیډ باندې ما سره کار وکړئ دا سټوری ما تاسو د پاره ای جوړه کړی دا زا تاسو ته وایم چې دا کاسټوم ډیر خلوی کاسټ دی تاسو به ډیر خوشاله یې وای نوٹ سر دا خو زما د پاره ډیر خوشالي خبره ده بالکل میں پکی کار کوما خو ما تب لگ شانتے وقت را کئی چیزو پی لگ سوچ وکم ضرور ضرور خا سوچ پی ہوکئی تر آغے پورے وزا خپل نور کارو نا سر تکم ٹھیک شو سر دیر مننا دختے پا مان سر ضرورتو دمرا زر دے ہاں کولو اب بیا دا وسیم دمرا لوی ڈائریکٹر دے زینا پی جنم سر ڈبا ماسٹر دے ڈبا ماسٹر ہی ضرورت نیشہ دا سے فضول پروڈکشن کے کار کولو کم ورځ د پاره چې ما تمره قربانیاں ورکلې تمره سخت او تکلیفونه په ځان تیر کړو نن چې قدرت ما ته داغه موقع را کول غواړي نو تاسو په ولی ناراضه ګوراکس کتا دې مقام لا پر تمره قربانیاں ورکړې دي زوم د نشا ته نه پاتې شو په هر مقام او په هر موقع باندې وګپ وګ در سره ولاړې ما او ستا تر دې مقام تر رسیدو پورې زما هم څه نه کریډیټ خو دې کنه نو ما خود دینے انکار نہ دے کلے اور ما کل استا دے نیکیانو نمہ خڑاول دے اور ما تا چی کلم موقع پلاس راغل دا نو سر ریام دے آدو اور نن دے میں آدو ما اور چی نن ما تا دم رغٹ فلم آفر راغے نو تمہیں منکے ولی تو نو باڑی چی زوی او لوئے کاسٹ اور لوئے بجٹ فلم کی راشم اور آغم پلیٹ جس شڑ اپ یار اکس دا سے گڑی وڑی وائی سب ولی دا سے غوارم ما خوستا دا پارا اخپلی لکھا روپے پا داو لگولی چھتے دے ملک ٹاپ ہیرون جوڑا شے تب پا ماں بانے الزام لگائے پا شاہ جہاں پرویز باندے دے ملک ٹولنا لوئی پروڈیوسر باندے چاہتا چھے دے ملک زرگاو ہیرون جوڑے جن کی جنہ کئے پا کتار بانے اولاڑی سو سیڈ ویری بیڈ ہاکس میڈم آئندلا پارا دا سے الفاظوں نا زان ہو ساتا ریکارڈنگز ڈیٹ میں ایک دیں اور زستا دا پارا دا سرو مرغی ثابت شوی ہے ما زما دا راتلو نا بعد ستا جائداد یو پا دو ڈبل شوی دے شاہ جہاں پرویز تمرا آسان دیتا تھا میڈم دا زمون دا فلم سکرپٹ ہے
او موږ غواړو چې نیکسټ ویک ریکارډینګ سٹارټ کړو. ستاسو خبره خو بالکل ٹھیک دی شاید صاحب، خو زه تاسو له ډیټس نشم را کولای، ولې چې زما نور ریکارډینګ هم دی. خو اسی شاهد صاحب دا راته وایي چې ستاسو په فلم کې کاسټ کې څوک څوک دي؟ میڈم کاسٹ خو ټول ښه کاسٹ دی، او زه تاسو ته دا هم وایم چې موږ دا فلم ورلډ وایډ د ریلیز کولو پلان لرو. او که تاسو د بجټ څو ایشو وي نو موږ به ستاسو د مرضۍ پیمنټ تاسو ته درکړو. یو ډونټ وری. نه شاهد صاحب داسې خبره نه ده، خو تاسو فی الحال د ریکارډنګ ډیټ مې یک دی. شاہ جہان دا شاہد صاحب دے اور اگے رائٹر دے ڈائریکٹر شاہد علی زے دتا نہ زیات پیجن ما سر ددے تعارف کولو ضرورت نشته دے او پاتیشوا ددو دی فلم خبره نزد اگے نوم خبره چې ددو دی فلم سمیاری. شاہ جان سے پلیز دمازے ترا خو یادونه هیر کړي چې سوشو هغه پریک دے او د مستقبل خبره کوي. ما مخ کې هم سو سو زله تاسو ته ریکوست کړی دی پلیز. مال د ډایرکشن راکولو هیڅ ضرورت نشته دی، خپل دا شوق ته په فلمونو کې پوره کوه چې خپل فلمونو معیار دې خشي. او یو خبره واوره، آینده د پاره زما کور ته راتلو ضرورت نشته، ګنی نو خپل ذمہ دار به په خپل ای. نن درته ځکه څه نویم چې میلمه یې، ولې چې شاہ جہاں پرویز تمرا کم ظرف مون نہ دے. شاہ جہاں سے کزو غوالم مستاس لستاسو بجبہ کی دیر خواہ جواب در کو لشم، خونا بیاو پا تاسو اپ پا ماں کی سو فرق پاتی شم. اس پا پخپل ازی کزو واچمین راو غوالم چی پا عزت دے کور نو باسی. گیٹ لاف. ما په خیال تاسو تخپل کور ته راغلی من منو سره دا رویه نو اختیار کول پکار. آخر هغه بس سوچ کی چې دا څنګه خلق دی. ها نو اوس به ته ماته د خاو بد تمیز خی. گوجد ویری گوڈ. ښه روانه. زه به د تا نه تپوس کوم چې ماله چا سره کم وخت څه رویه اختیارول پکار دی. چاته چې شو بس کې د کیناستو پاسېدو د جامو د پیزار اغوستو تمیز نو هغه به اوس ما ته خونې ښیي. شاہ جہاں پرویز تا زه خبر چې ستا د دې دونه هایپر کېدو وجه څه ده، خو ما ته چې څه ښه ښکاره شو ما هغه وبې. خپل خواو بد د ځان سره وساته. ستا غوندې عقلمندي په دې ورځې لس زما د لاسونو نه وځي. ما مو پوهاوه اور آئندہ لپارا جدا سے فضل و خلق و سارا ملاقات خبرہ دے زڑانا اوباسا کنین بیابا دیرہ زیادہ خپائے میس اکس خواہ نیچے زستان بغیر دے بلچا فلم کول غوارم نیچے تو بمانا دھمکیانے راکے ولے ما تے دخپل کریے جوڑا والا دمرا مختیار نشتا دا خپل ڈیلگونا دے زان سرو ساتا دینا گران گران ڈائلگونه ما خپل په پیسو پر ایټرانو باندې لیکلی دي. هر څه کوا خو دې خپل دې صادر نه خپې م بار کوا. ما کم خپې بهر کړې خو یو خب بجټ اور خو کاسټ فلم می ساين کولو بس. ها یعنی ستا دې وینا مطلب دا دی چې تر اوسه سمرا فلمونه او ډرامې تا وکړلې هغه ټولې فضوله وي. دا ما چې ستا په سر دا دومره پیسې خپلې ډوبې کړې یغې هیڅ حیثیت نشته. ما داسې خو بالکل هم نه دي ویلې. اور اگر زما په سر تا پیسې لګول دي نو هغه غرقې شوې نه دي بلکې ګټه یې کړل ده. اور زه ستا دپاره د سرو مرغۍ ثابت شوې یم. زما د راتلو نه بعد ستا جایداد یو په دوه ډبل شوی دی. ډبل کېدو خو به صحیح، ولې
تاته په ځان باندې شوې دا خرچه نه ښکاري؟ د ملک د ټولو نه ګران ډریس ډیزاینر تیار کړي کپڑے تا به چرته په خوبونو کې هم نه اچولي. د چا د یو ډریس قیمت چې هم هر سړی د بس کار نه وي. دا علیشان کور، نوکران، عیش و عشرت او گاڑی دا چرته تا تصور هم نشوه کولی. دا زما د وجې نه دي تا سره. دا عیش عشرت زما د څه کار چې ما ته پکې دومره هم اختیار نشته چې زه مېلمه غواړم؟ جس شټ اپ! د داسې فضوله خلکو زما په کور کې هیڅ ځای نشته. او که آینده لپاره دې داسې وکړل چې څومره په تیزۍ دې عروج لیدلی دی، نو د هغې نه زیاده په تیزۍ به خپل زوال ته هم ورسې. څه مطلب؟ آخر ته ویل څه غواړې؟ د شاه جهان پرویز دا د شورون عادت دی چې چا له هم خپله کمزوري جوړېدو ته نه پرېږدي، خو د نورو کمزوري ځان سره ضرور ساتي. څه وخت هم ضرورت پېښېدای شي د انټرنیټ زینت جوړېدو لپاره. زما په خیال اوس په ته زما د خبرې په مطلب پوره پوره پوه شوې، او که نه ستا څه ویډیوز اور پرائیویټ پکچرز تا ته وښیم. زه سوچ هم نشم کولی چې ته به دې حد له پرېوځې اور دومره گھٹیا حرکت کولی شي. آخر انویسټر یې که نه، صرف خپله فائده اور مفاد ګورې د نورو نه. تا شو بیز دی عکس بی بی، د دې بنیاد په دغه خبره قائم دی. شو بیس او په انټرنیټ دا قسمه مواد راتلو نه پس ستا څه امیج پاتې شي. د دې یو څو واړه مثالونه به ستا د نظر نه تېر شوي هم وي. ښه به دا وي چې څومره هېد څومره پاتې شي، دا خپل د سر نه لاندې وتلو کوشش ونه کړې. پوه شوې؟ تھینکس گاڈ چې دا لوی بوج مې د سر نه لرې شو. دا سکرپټ تاسو ځان سره واخلئ او وګورئ چې ستاسو کانسیپٹ پہ کلیئر وي. او که څه پرابلم وي نو ما په وخت خبر کړئ. نه نه نه، پرابلم د څه شي. اور شاید صاحب، زه ستاسو نه د هغې ورځې په خبرو یو ځل بیا معافي غواړم. پلیز زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې تاسو خپل زړه صفا کړئ. نه نه، زما زړه خو هغه وخت صفا شو چې کله تاسو پخپله دلته راغلئ. خواسی پلیز که تاسو خفه کېږئ نه، نو زه تاسو لږ مشوره درکول غواړم چې تاسو د چا تسلط کې ځان مه ساتئ، ځکه چې فنکار د یو انسان جاګیر نه وي بلکې د ټول انسانیت عکاس او ترجمان وي. او بیا تاسو ته د څه کمی دی؟ ماشاءالله تاسو دومره ټیلنټډ یې، ګوډ لوکینګ یې، او بیا دومره فیمس هم یې، تاسو د باره د کار څه کمی دی؟ جی بالکل، زم دا سوچ کوم اور د خپلو صلاحیتونو راته هم ښه ډېر پته ده. خو د چا نیکي اور ښېګړه هیرول زما خاصیت نه دی، خو راته ښکاري چې بس به خپل طور طریقې بدلول غواړي. هسې نه کیږي. خوشحال بابا سر اختیا وهلی دی. چې ښځه وي د مار په مثل، وي په سوړه کې بهتر. چې د سوړې نه رابار شي خلاص په نشي لا خطر. خو څه وکړو، خپل د دې اډوانس سوسایټۍ چې ضرورت نه زیات
ایڈوانس کے دو تمغہ پخپل اوگو اغستو کے تے مغرب نہ ہم زیاد روان دیوزی خو تے دی ور سر اڑو خیال نی چھ دا فردو پہ خو کے با اخپل پہ جنگلو بہمو بیلی اور آخر با دھوبی کا کتا گھر کا نہ گھاٹ کا تو چھ سم بیل غواری کا نا بس صفا صفا ٹکو کے بایا ولی چھ مادا سے حس نہ دیکھے دو چھ تو پہ مالا دمار تشبیر آکے اور پا دشوا دا سوسائیٹی خبر آ نو ہر انسان تا حق حاصل لے چھ دا خپل مرضی جو انتین کی ما تا تا وحیلیو کا نا چھ زما دے مخالفینو سرا مرگرتیا ہونکے کنینو اخپل دے انجام با پخپل ذمہ دار ہے ستا پو مزگو کے زما خبرہ کینا ناستا کنا ما در تا وحیلیو چھ سمرا پا تیزے دے داورو جولی دا کنا تمرا پا تیزے با دے گمنامو پا تیارا بانے سرشی خطا تا بیا ہم اخپلا اکڑا زما کمپیٹیٹر لے دی لاس ورک زما کمزوری کول نہ پارا زدمرا پاسانا کمزے کمزوری کی دیش شاہ جہاں پرویز تمرا آسان دیتا تھا نو میڈم نو شاہ جہاں پرویز چالا خپلا کمزوری نو ور گئی خود بل کمزوری ضرور ساتھی اس پستا پناما سے پکچرز اور ویڈیوز ڈیر زر انٹرنیٹ تھا جس شیڈ اپ جس تا زر خرید غلام نیم اور نامی دشی سکل لی چی پچا جس تا خبر مند بلیک مین چی ستا چی سز رغواری کوا زو نور ستا پا اشارو ماندے خپل کریئر نشم برباد والے ما تا حول پتاوا چی دا ہر سب اکی گی خوالی چی ہوگی چی مورشی ستی نجوشی بس ستا کریئر ختم ولی چی پا دی وطن کے واک ہم دی زورا ورو او اختیار ہم دی زورا ور داد زما کیسا اور داد زما حقیقت او دادا زما ننننی سہرا چی زوی بسادر کیسا کپٹو چی سوک زما دا نمگرتیا و نگوری او دا آغا زورور خلاف میں آواز زکا پورتا نکو چی زمانگ پا وطن کی دا کمزور اسو گوری اور بیا نزما سوک مرستیا اور نزما دم رتوان چی دا آغا مقابلہ وکم دا وخت موږ سره بریکنګ نیوز دی او د دې وخت د ټولو اهم خبر دا دی چې د خیبر نیوز په توسط او کوششونو د ګمنامۍ او بدحالۍ ژوند تیرونکي د خپل وخت نوموړی فنکاره عکس چې د شاه جان پرویز د لاسه غورځولې تیزاب په نتیجه کې نیمه سیاره په بده طریقه متاثره شوې وه اوس اوس د ملک لوی صنعتکار د خیبر نیوز سره رابطه کړې او د عکس د سرجرۍ کولو ټوله خرچه یې په خپل سر اخیستو اعلان کړی دی. د دې وخت د ټولو اهم خبر زه یو ځل بیا تاسو ته وایم چې د دې وخت د ټولو اهم خبر
داده چې د خبر نیوز په توسط او کوششونو د ګمنامه او بدحاله ژوند تیرونکي د خپل ژوند نوموړی فنکارا عکس چې د شاهجان پرویز د لاسه غورځولې تیزاب په نتیجه کې نیمه سیره په بده طریقه متاثره شوې وه. اوس د ملک یو لوی صنعتکار د خبر نیوز سره رابطه کړې ده او د عکس سرجري کولو ټوله خرچه یې په خپل سر اخیستې ده. د انساني معاشرې د ترقۍ راز په انصاف کې دی او چې انصاف بلا رنګ و نسل او بلا تفریق وي نو ملکونه او قومونه ترقی کوي. د خپل دور نوموړی فنکارا علی کریم المعروف عکس نن په نیمګړې سرې حکومتي واکمنو او با اختیاره خلکو نه دا سوال کوي چې آیا هغې ته به انصاف میلو شي او که نه. زموږ د معاشرتي رویو او د نورو وقایاتو په رنګ به د هوا یوه بله لور هم د زورورو د زور لاندې نیم رڼا او نیم تیارې ژوند کوي. عرفان خټک، خیبر نیوز، کراچۍ. د اخبار خبر او د خبر نیوز په توسط او کوششونو د وطن یوې بلې لور ته د انصاف ملاوېدو تمې سر راپورته کړی دی. د صدر پاکستان او د چیف جسټس آف پاکستان د نوټس نه پس د اخبار خبر او خبر نیوز یوه بله هڅه کامیابۍ ته رسیدونکې ده. د خبر نیوز د کتونکو لپاره زیری دا دی چې د عکس سکینډل مرکزي کردار فلم ډرامه پروډیوسر او موجوده حکومت وزیر شاهجان پرویز گرفتار کړی شو. یاد دې وي چې مجرم علی کریم المعروف عکس باندې تیزاب غورځولی وو چې له کبله یې د هغې نیمه سیره سوځېدلې وه. ژوند تېرول لکه د غره کنستل، خودکشي څومره ده حسانه یاره. زما کار د وخت په جرند کې میده کېدون کې هغه بې وسه او مظلومانو ته د انصاف رسایي ده، کوم چې د خپلې غریبۍ، سپین پوشۍ او د حکومتي واکمنو ته د نه رسېدو په قبله د ګمنامۍ، خاموشۍ او د ناتوانۍ ژوند تېروي. ولې چې د هغوی دا خیال وي چې ګټور صرف با اختیاره وي، خو داسې چرې نه ده. ګټه صرف د حق وي او د خدای د ذات نه مایوسی ګناه نه.